السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ام شاهد الله موتيفيشنال سبيكر اند سرتيفايد ترينر ويكولوجي پنن اپیسوڈ کی زوی دوستا هر کلاي ستړي ماشو بخير و نن زه تاسو ته خبره کول غواړم چې ډیر زیات موقتل دی خلینا ډیر خلق فلو به وسیر کړی وي نه ذکر سره داسې خبره وکړه نو دې خلې زهر چې کوم دی دا نن دا پیغام درسې دا خبره درسې چې خلې زهر دی خلی زهر اتلاول نه مو مطلب دا دی چې خلی زهر دا دی چې بلتا سپکا ویل خپل درانا یا بل زړه داسې خبره کول دی چې بل زړه ازور شي دا دی خلی زهر تلول دی غصه شو خیرې شوې باد رات شو غیبات شو دا ټول دی خلی په زهر ګرځي خلی زهر ډیر زیات سخت دی دا انسان ډایرکټ په زړه باندې لاټي او په زړه کې ولا سروای کوي او چې کله تو چاله په زړه کې سروای وکړو نو دا یو څه دا چې تو سره هم داسې کوي ټول هم خلک په زړه کې سروای کوي یقین وکړي که تاسو وګورئ چې موږ ټول مسلمان یو او موږ دا عقیده او چې موږ نه بل چاته نقصان ونه رسي چې فائدہ ورسوي نو حضور صلی الله علیه وسلم حدیث شریف هم دی چې بهتر مسلمان بهترین مسلمان هغه دی چې هغه د لاس نه او د جبې نه خپل ګوانډي بل مسلمان محفوظ وي ګوانډي خو پرې موږ خپل چې کوم کلیوال د خپل هغه د کور والا موږ محفوظ نه وي موږ د خپلې زهر ته لهو باد رات وی او موږ هغه ته داسې خبره کوو چې هغو باندې باده لګي هغو په زړه ازور شي نو ته وکړه چې کله موږ د خپل کور والا نه یو موږ اکثر د زنانه چې کوم دا ډېرې زیاتې خیرې کوي چرګو ته خیرې ګډو وزو ته خیرې او هر رات باندې د خوښې او د نګور چې کومې جګاړې کېږي کومې خبرې کېږي یوه سپکه او بل درنا دا شی چې موږ په کورونو کې ختم کړو کور نه کور ماحول موږ داسې جوړ کړو چې ماشومانو لکه خپلې تربیت ورکړو د هغه د هرې خبرې ماشومان دا زده کړه کوي بیا ماشومان هم دغه خیرې او دا بد رد دا زده کوي او دا بیا په خپلو کې ورسره کوي او یو تربیت هغه صحیح طریقې سره ونه شي نو موږ له پکور دي چې موږ زنانه د مشرانو له پکور دي چې موږ د خولې زهر کم نه کم تلو غصې هر وخت د غصې نه کوو لږ په ټایم باندې په وخت باندې هر یو کار کوو چې کله موږ د خپله د خولې زهر کم تلو نو موږ بیا نور خلک به موږ زړه نه ازورای دا شون دی موږ ډیر خپل ژوند ډیر خپل وخت و دی ری زه امید لرم چې دا خبرې و تاسو په لګې تللی وي دا تاسو په خپل اعمال کې روانو خپل یې نرمې پستې خبرې وکړو چې مینا محبت وریږي او په مینا محبت وین شر ټول سیو الله خالصو آباد وسو تل چې کوم خوشاله وسو ډیر ډیر نه